افغانانو ته بیا خصوصا خپل د پاکستان باشندگانو ته ټول مسلمانانو ورو ته ټول مسافرو ته زمون د مدان مګ نه بهر دي هغه مزدورای کوي هغه بارو می وخت یې ری او د خپل ملک د پاره خپل قیمتي وخت هم دا کوي او دلته بیا خپل مدن دلته راوړي او خپل بچو خېټه پالي ټول د خپل طرف نه د اختر مبارکي ورکوم د روجو د تراو د ټول مبارکي ول ورکوم چې څومره غي عبادت کړي الله تعالی دې په خپل دربار کې قبول او منظور کړي او ډېر زیات خوشاله ما خاص کر د ډیسک مردان د خلکو نه چې ایریل فایرینګ کې هغه دې پر یو فایر هم نه کړي نو زمنګ د مردان پولیس زمنګ د مردان عوام زمنګ د مردان سماجی تنظیمونه ټول سیاسي خلک د ستاینې ورلډ چیر او کم از کم په ایریل فایرینګ باندې دی ټول متفق وو د پهل ټول خلکو اتفاق کړي وو یو قسمه فایرینګ دوی نه کړي په ون ویلینګ باندې د موټر سایکل په تیز رفتارۍ باندې ما سو سو پیری خبرې هم کړې دي بیا هم دا خبره کوو چې تاسو کم عمره ماشومان له موټر سایکل مو ورکوئ ټول زیات مړي د موټر سایکل د وجه نه کیږي نو ډیره زیاته گزاره په کار ده د انسان ژوند ډیر قیمتي دی دا الله تعالی یو پیر انسان له ورکوي د خپل ژوند د خپل مور او پلار د خاطره ډیره زیاته گزاره کوي زه یو وارې بیا ټول مسلمانانو ته ټول پاکستانیانو ته هغه بهر دی که په خپل ملک دی ټولو ته د زړه د کومې نه د زړه د تل نه د ورکوټې اختر مبارکي ول ورکوم ډیر ډیر مبارک شه.